د ټول نه اول محترم مونږ تاسو په لارو باندې ګرځو کوڅو کې ګرځو، نو لارې کاغه وړه لار ده د محلي لار ده، او که د کلي یو غټ روډ دی او که بیا د ښاریو د علاقې په سطح سره غټ روډ دی موټر وی وغیرہ، نو دا ټولې لارې د امت مسلمه په منځ کې شریکې لارې دي. دا عمومي لارې ټولې عام وي د هر مسلمان دپاره، پاغی د تیریدلو پاغی د تګ را تګ حق حاصل دی. لہذا شریعت د داسې عمومي اشیاو دپاره څه آداب مقرر کړي وي، دی دپاره چې یو مسلمان نه بل مسلمان ته تکلیف ونه رسی. نو هغه آدابو کې محترم اولنې ادب د لارې دا دی، التوازو فی المشی، چې مونږ او تاسو په لاره باندې سفر کوو، کاغه په گاڑی کې وي او کاغه پیاده وي، کاغه سورلې باندې که سورلې نه بغیر وي، نو مونږ او تاسو خپل مزل خپل چال چلن خپل تګوتو کې عاجزی اختیار سی اختیار کړی عاجزی. ذکر رب العالمین قرآن پاک کی فرمائی، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا، دا اللہ دا بندگانو دا رحمان دا بندگانو یو صفت اللہ پاک دا بیان کرے رہے، چی دی پلار باندی مزل کی سفر کیو، نو مزل او سفر دا دی نرم وی، دا تکبر او دا لیین لاندی وی، دا فخر او دریان خالی وی، نرم انداز کی متکبرانہ چال نوی، فخریانہ طور او طریقہ نوی، بلکہ تواضع او عاجزی سروی. بل سے کہ قرآن پاک کے دلقمان حکیم نا رب العالمین حکایت فرمائی، چاہ کلخ پر زوی تنصیحت کی نیو پر نسائیوں کے دا نصیحت ہم دے، ولا تمش فی الارض مرحا، پزمگا کچھ گرزینو تکبرانہ چال چلن مکوا، متکبرانہ انداز کی مگرزا، انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کتر دیر ام تکبرانہ چال کی مگرزی، نو نخوت مقبل تکبر سرزم کسی رکولشی، او نستا قد و قامت تکبر دو وجنا اغا غرون ترسی دیش. لہذا انسان کمزور ہے دے محترم، پس کل پلار چیزی نو دخانان غنتا د سرداران غنتا د نوابانو و ډیرګانو غونتا او د سرکاری افسرانو غونتا او د دنیا پرست غونتا تک متکبرانه چال بنکه، چې کله پیاده رواني نو بنسیر لاندې پزمکه باندې راخلې کی، د سادر یو پلو دی لاندې راخلې کی، ټوپې دی پسر پسر باندې کګې خو دی دا او سړ دمدا سی کوکړی ته وګنه، دا اسمان تا نیولې دی، دا ازمکه نظام ته چلے الگ الگ معمولی کون تا درد در باندی اللہ را وستو بیا با لغڑی گی بیا با درنا عرص ہی گری. لہذا بندلا عاجزی پکار دا بندا دا تمام نقائصو او دا کمزورو مجموعہ دا، من بسیو زمون با اغا تکبر و طاقت و غرور سوی، نو اول ادب دا دے چی پزمک ازی پسی سر بزی محترم عاجز سر کہ اللہ پاک گاڑ در کڑے زین خلق اللہ رب العزت دولت ور کڑے، تا موٹر سائیکل اخشتے دے پا دیار لسور لسلکہ باندے یا پا دیر شلکہ باندے موٹر سائیکل دے اخشتے دے، او دا وقت جدید آلاتونا پاغی باندے مزین دے، نو پاغی باندے ٹرا رکھی جی، چا دا خپلو گاڑ نسر انسر استلی جی، او چا یو رنگ مشروٹیا دے چا بل رنگ، نو دا ٹول پا تکبر کی رازی دا ناروا دی، نو اول ادب دلار دا دے چی پاجز سر بزی. دویم ادب دا دے محترمو عز البصر عن المحرمات، عن المحرمات کم سیزونه چې الله رب العزت اغه ته قتل حرام کړی دي، نو سترګې د اغه نه پټول. سړی به داسې زنانا یا نارینه ته نه ګوري په لار باندې چې اغه ته قتل الله رب العزت حرام ګرځولې دي، ښځه به داسې سړو ته یا داسې چهرو ته نه ګوري چې کومې چهرې رب العالمین په اغه باندې حرام کړی دي او اغه ته قتل حرام دي. قرآن پاک کی اللہ فرمائی، قل للمؤمنین یعزو من ابصارهم ویحفظو فروجهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. اللہ رب العزت فرمائی، او اے سڑوتم جو سڑی دی مقبل نظرنا خطا ساتی او خزی دی مقبل نظرنا خطا ساتی، دا سی بنکوئی چھے مشرانو کشرانو
د کالج او د یونیورسټي او د مدرسې مخه نیولی چوکونو کې ولاړی او ټیمونه سارلی چې په دې وخت باندې د کالج او د سکول او د یونیورسټي چټی کیږي نو چوک کې ورته ولاړی او خزر را رواني بس په دې انتظار یې یا مدرسې ته په چوک کې ولاړی یا خزی د سړو زینو ته ولاړی په بازارونو په یو ځای کې دا ټول عذابونه چې الله په موږ مسلط کړي د دې ډېر د دې ډېرې وجې دي یو وجه پکې دام ده بد نظری کیږي خا او دا بد نظری ذریعه د زناکاری ده الله دې موږ نه حفاظت نصیب او فرمائی نو د لارې آدابونه د دې د نظر حفاظت بکې کشر ته کې ناسه پستا نظر ولګی دو دویم نظر بن کې نبی علیہ السلام حضرت علی ته فرمائی فإن لك الأولى وليس لك الآخرة اول ناسه پستان اچانک نظر ولګی دو بغیر د قصد او د ارادیو د اختیار نه خیر دی په دې ګناهګار نه خو دویم نظر اجازه ته نشتا نو بلار باندې د نظر حفاظت بګی دا د لارې د آداب نه ده دریم نمبر د لارې د آداب نه ده محترم چې سلام به اچي سلام بکې په سنت طریقه باندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا مروج ګډوډ سلامونه نه او خچار او پخیر علی نه سلام به اچھے په سنت طریقه باندې او بچا و سلام کے علی من تعرف و ملا من لم تعرف سوک کا پی جنو کا سوک نہ پی جنی خا دا یو بل مصیبت دے منہ کو پی جنگلو خلق و سلام کو او پنا پی جنگلو خلق و سلام ندا سے ندا حدیث پاک کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امام بخاری و مسلم نقل کری عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ فرمائی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو اختنوں کا ای الاسلام خیر کم یو اسلام بہتر اسلام نے کم مسلمانی بہتر مسلمانی دا نبی علیہ السلام مرتو فرمائل تت احمد تعام اگر اسلام بہتر دے چھ خوراک ور کی خلق ہوتا مسافر ہوتا کمزور ہوتا ضعیف ہوتا غریبانان ہوتا بے دست ہوتا خوراک ور کی او و تقرا السلام سلام تسکی اوئی علی من عرفت و علی من لم تعرف اگر چا بند سلام کا پی جنو کنی پی جنے دا بہترین نو سلام کو مونگا خا او لگ خلق دی پڑیر و سلام کی او اسورلے باندی سور خلق ناس تو خلقو باندی بی اسورلے باندی دی سلام کی روان سڑے دی پا ناس تو خلقو باندی سلام کی دا آداب دلاری سلورم نمبر ادب دا دی دلاری چمونگو تاسو المحافظتو علی نظافت طریق چمونگو تاسو خبل لاری کسی او خپل سرکونه د صفایه اهتمام وکو او دغه د ګندګیری نه اوساتو چې موږ تاسو خپل لارې ګندن وکو او هر هغه سیزو چې هغه مسلمان ته تکلیف رسیو که هغه کاڼی دی ګټه ده بې ځایه بریکر دی او که هغه مطلب شیشی دی یا غنی دی ازغی دی هر هغه سیز چې مسلمان ته په لاره کې تکلیف رسی نو د دې نه موږ ځان اوساتو ذکر نبی علیہ السلام فرمائی لا ضرر ولا ضرار اسلام کی بھی انسان نقبل زان تا تکلیف رسی ہونا وہ بل مسلمان تا دا شیبہ لگی خواہ دانا جا چھتا سیڑ سے بھی تا کرنل اور جرنلی دا بنگلی امکی تا دو قدم و بعد غٹ بریکر بولا دی والی دا نو تا زان دے یو زان دے پازت دا پارا لکون خلقو تا تکلیف رسی دا پا شریعت کے جائز ہو ندی خواہ تا لگ تکلیف بشکنا تا دی دخبل اڑونا اگر خور باہر کتا تا بیا سوک سوئی ہو نو خپل اوړو کې د خاور رینی زه په زه دې غټ غټ ګرونه جوړ کړی دي پولی دې جوړ کړی دا شان پلارو کوسو کې یاره خلک تیز زینو ماشومان نو ماشومان خپل شر کې سنبال کا چې پر دې کور کې ان دینا شي کنه ها ماشومان مر اپ دې چې پړم کې ور چولی زه په زه پلارو کې مسلمانان تکلیفونه برې کړې هغه بل تم دا تعلیم دې چې تم پلارو تم کوسو کې په کول کې دومره تیز مزه هغه تم هم دا نه وای دا غزړه ورته نه کو و تاسو ته اجازت نشته چې لارو غزو کې سو واچوي زه په زه برې کړې واچوي دا نه روا او حرام دي ښا او دغه شان هر هغه سيزو چې انسان ته تکلیف رسي نبی عليه السلام فرمایي الايمان بزو و سبعون شوبه ایمان څه د پاسه او یا اسی دي اعلی لا اله الا الله اعلی درجه په کلمه لا اله الا الله دا او ادناها اماته الاذى عن الطريق او کم مقدار د ایمان د دې سا چلار نہ تکلیف دے سز لری کے خا من بیڑے بیڑے بصفا کو نو دخل لختی غم قدر سرشتہ گن چر توا چو پلا رکے گزار کو ڈیران برو با سخل کور دے خالی کو چر دے واچے
پلار کوسو جماعت مخه ته یوز مخه ته د کوجری مخه ته دکان مخه ته د کوکر مخه ته د اسلام تعلیم مون ته نه راک اسلام مو بدناوی مسلمانانو اسلام به مون د خپل د لاسه بدنام کړي کافر شنه زموستا مسلمانان ته اسلام تو ګوري اړي تور شید داس اسلام نه چای قدم په قدم مسلمان ته تکلیف لہذا دا ناروا دی چې ستا لختي صفا کو وړه دي صفا کا کور دي صفا کو هغه گندګی د لارې نه او طرف ته ور رسوا مسلمان ته به تکلیف مر رسو ډیر اجر او ثواب دی نبی له سلام فرمای یو مسلمان پلار تیری دو او لارې ته دونی یو خاخ داس را کوغو چې اغه نه خلق ور سر لګی دل او تکلیف ورتا اغه مسلمان اغه خاخ رامات کو قدین اعتبار دی چې مسلمانان ته تکلیف اون رسی نبی علیہ السلام فرمائی فشکر اللہ لہو ذالکا فغفر لہ اللہ پاک ددی عمل قدردانیو کا او اللہ پدی بندی دو مغفرت نصیب کھا نو لہذا دلار نبا تکلیف دے شیل رکے لار کے با اچھے خاص کر دا سی زنا لکا چکڑی دی خٹی دی دا کیلے پوستکے دے چاگی بانی مسلمانان خوئی گی او اگی بانی درز خطر دا سی زنا بلار پاک ساتے ہو دا بدبیو سی زنا پنزم نمبر تجنب الاخطار انسان با خپل ځان ام د خطرې د لارې نساتی او بل مسلمان ته به ام خطر نه جوړي لکه ما دا وضاحت وکړو نبی علیہ السلام حدیث کی راضی یو حدیث کی نبی علیہ السلام او فرمایل و ایاکم الجلوس فی الطرقات تاسو په لارو کې د ناستې نه ځان اوساتی لارې کې مکینئ دا ډیری ډیری خلک ناستې کنه اجتماعګانې جوړ کړي دلته دیږي کې ناست خدای پاک جل جلاله ما ته وزل وسرا کیو بیا د جن ټیم وزه په دې ورزم کوړی وټ ورساوم ان شاء الله تاسو ته مهویل دي چې دا مسجد هم شریر دی سره خوش علاقه هم څه شه دوا ها غره دلته غره غیر شریکار زنه منم ها کوړی بدر باندې چې جو ولاړ دی دکان دا دکان کولو یا په دې ګوټ کې خلک ناسو کده اری محلی خیر نشته که الله په زور وسم خبره یا ساتي دا چې ډبول بخری دا چې ډبول ان شاء الله چې بیا به عمر کې دال دکینه دي د الله بندگان دل د زنانه تیری او تاسو بخلی ورته وازی نیولې لکار سپینګری بدل تناس دی زه کې ناس ته بالکل منه ده بالکل منه زما مسجد په خوشا کې کم کس کې ناس خیر به نه غوړيخه بغیر د ضرورت نه د الله بندگانو الله دې مونته د اسلام تعلیمات باندې عمل نصیب کړي ها نبی علیہ السلام منه فرمایلی دا ایاکا ایاکم والجلوس فی الطرقات خبردار نبی علیہ السلام فرمائی زان اساتی پلار کی دناستونا صحابہ کرام او فرمائل فقالو یا رسول اللہ ما لنا من مجالسنا بدون جی کدا سی او مجلس راغی چ اغیر پارا پلار کی ناست ضروری وا بل زی زمون نشتا اجر نشتا بیٹک نشتا کور نشتا نو بیا بسکو نبی علیہ السلام مرتو فرمائل فاذا ابیتم الا المجلس فاعطوا الطريق حقه کبیا خواہ مخواہ تاسو کی نینو دلار حق با دا کوئی دلار حق با صحابو پختنو کا وما حق الطریق یا رسول اللہ اے دلار رسول صلی اللہ علیہ وسلم دلار حق سدے دلار حق سدے یو سڑی مسلمان بڑا شو تا دے اسلام آداب انہ بیجندل والی نبی جم دیر سرویخ کار جی زوانی تیر رکا اسلام آداب انہ خبر شنو دگا کس لپکار کوڑا دا سب پکار دیو ہے بس نصیت باندے خطا سنکی کیا نخواہ نو نبی علیہ السلام مرتو فرمیل پنځه آداب دلار حق حقوق سری جی پنځه غض البصر دسترگو کتوالے پلار چې مونږ کینو خزو ته ګورو کسترګې بندو مخ کتل پار نه سدا لکان ملکان کنه نو سترګې و پټه دوی مکف الاذى تکلیف به مسلمان ته نه رسې ته چې ال ته گاڑی تیری گرا تیری خزی تیری یو تور ته ناسي خزو ته په مزل کې حیادار خزو ته تکلیف وی کنه وی حیادار خزه د سړی په وخت کې مزل کولې شي نشي کولی دا تکلیف دی لارگی لار دې بند کړی دا ورد السلام د سلام جواب ورکې ام ته نه ورکې السلام علیکم په خیر علی دا خیر علی څه شو تک اندوی که د سکھ کور کې پیدا کوم مسلمان په ایمان شتا سونه دی دا ځین مسلمان ته کوړې پکار دی الله د اسلامي نظام راولي ها اسلام باندې خلک بیا زړه خرا وستې شم والامر بالمعروف والنهی عن المنکر پنځم نمبر امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا دلارې آداب دی کلار کې ته کیناست نو بل کس بم د ګنا نه مونږ کې خپل خو به اسیم نه کې بل ته هم دنه کې امر کې خپل خو به اسیم کې دا پنځه آداب دی الله پاک دې موږ او تاسو ټول ته د آداب باندې عمل توفیق نصیب کړي دا دلارې آداب ښه ډیر آداب دی دا غټ غټ آداب مختصرا ستاسو مخ ته وړاندې کړل ان شاء الله زه هم کوشش کوم تاسو هم کوشش کوئ صحیح ده ان شاء الله